دا خپل یو بیس فرند لپاره یو غزل می لیکل دی، ماته د غزل فرمایش کړ دی، هغه خو ماته ډیر ګران دی، غزل خو به ورنه لیکل لازي او بیا به ورته ویل هم راځي که نه. او یو غزل تاسو ته نری غونډې ډالۍ کوم، ټایم به هم ستاسو کم ولو، امید لرم ډیر خوښیږي به ستاسو. وی دا نشې نورې پرېږدم ای اظهار، وی دا نشې نورې پرېږدم ای اظهاره، سړی کېږم دا نشې نور پرېږدم سړی کېږم، بس مزې نور پرېږدم سړی کېږم. چرته نور په جوماتونو کې مې ګورئ خلکو، وی چرته نور په جوماتونو کې مې ګورئ اے خلکو، مې کدې نور پرېږدم سړی کېږم. بس جانان یو تب مې جانانې، او بس جانان نو یو تب مې جانانې، یارانی نور پرېږدم سړی کېږم. خلاصېدل خو نور هسې هم د غم نشته اظهار، وی خلاصېدل خو نور هسې هم د غم نشته اظهار، د شوګیرې نور پرېږدم سړی کېږم. ما اورېدې چې خلاصې د مرګ نشته اظهار، وی ما اورېدې دې اظهار خلاصېدل د مرګ نشته، دا کسی نور پرېږدم سړی کېږم. وسلام.